السلام علیکم مسلمانان ورونو دا وګورئ دا اٹومیټک ڈسپنسر مشین سپری دی کچا نه لګولې او لګوي دا الله په فضل سره کمرو کې بیٹکونو کې ٹریول ایجنسیانې بینکونه دفترونه سرکاری محکمو کې او لګوي د خیر سره کنه دا وګور خلک سونه سونه لګوي د کمرې په سر باندې یو ډسپنسر ماشین دی لکه یو آفیس یو کمره کې یو دغه وي هغې د په سر باندې یو ډسپنسر مکمل سیټ دی اچا نه لګولې وې لګوې مزې ترې واخلئ دا ښکلې آفیس دی او دی کچن دی او دا ډسپنسر یې ورته اوس به د خیر سره لګي او چا ته پکار یي زما واټسپ نمبر دی 0310-88-35-694 او دې سپرېګانې دي اسپریګانی سیلونه کنه دا ډسپنسر بس خدمت مسلمانانو ورونو خیبر پختونخوا کې کنه چاته پکاري ویلې شي صحیح نه واتس اپ نمبر مې تاسو ته ویل 0310-88-35-694 دا وګوره دا فیس ته دی کې ولګي دننه غټ حال دی او دننه ویډیو نه جوړو کنه دا دې ځینې مې سرسری ویډیو دا خپلې ډېر زبردست فیس ته ماشاءالله او ډېره غټه خرچه پېښې وي ده او دې ماشاءالله درې څلور افیسه دي داسې غټې غټې ما پکې دا ډسپنسرې لګولې دي نو څه خدمت یې تاسو ویلې شي ښه 0310-88-35-694 شاه حسین خیبر پختونخوا او ټولو سره ټول مسلمانانو انشاءالله ټولو ته زما طرف نه ډېر ډېر سلامونه او چا ته ضرورت وي پکار وي نو واتس اپ نمبر مې تاسو ته یاد کو 13-14 نه زه دا لګومه دا خرڅومه دې کې مچر مار سپرے لګي دې کې ایور ویک لګي دې کې پرفیکټ لګي خا دې کې ورایټیانې دي خوشبیانې لکه د دنیا خوشبیانې پکې دي کول واټر پولو ډن هیل ډیزیر امبر وود ما چې کومه خوشبو تاسو غواړئ د الله فضل دې مدم برابر خوشبو تیز خوشبو ټولې پکې راځي بچا ته ضرورت وي بس انشاءالله ویلې شي صحیح ده الله هم خوشحال و آباد ساته او السلام علیکم دا خپلې افیس دی مرځې کې لګولې دي صحیح ده السلام علیکم.